خراب عادتونه یا غلط عادتونه یې ته ویلی شي bad habits. bad habits خراب عادتونه. هوښیار اوسه یا هوښیار اوسه be alert. be alert هوښیار یا هوښیار اوسه. خاموش اوسه خاموش اوسه be quiet. be quiet خاموش اوسه. چانس یا اتفاقی شکل by chance. by chance یعنی د اتفاق نه ویلی شي چانس هم ورته ویل by chance. clap hand. clap hand clap hand مطلب دا ده ورته چکچک وکړه. clap hand. dream on. dream on د دې څه مطلب ده dream on د دې دا مطلب ده چې یو چاته دا ویلی شي چې همداسې خوبونه وینه. dream on. every day. every day د دې دا مطلب ده هره ورځ. every day. please join us. please join us د دې دا مطلب ده چې له موږ سره یو ځای سه. please join us. اوس نوی پیدا شوي ماشوم ته څه وایي premature baby. premature baby دا وایي نوی چې کوم ماشوم پیدا شوی وي ورځ دوه کې ته ویلی شي premature baby. reducing cost. reducing cost د لګښت کمول یا د لګښت کمول. reducing costs. right this way. right this way د دې مطلب دا ده چې له دې طرف نه راشه. right this way. see who is it. see who is it وګوره چې څوک دی. see who is it وګوره چې څوک دی. it seems nice. seems nice هغه ښه ښکاري. she seems nice. او ننني یو څو سنټینس ملګرو